رښتیا ویلو پایله. سلامونه او نیکی هیلی می ومنئ دوستانو. په یوه نوې ویډیو کې درته ښه راغلاست وایم، په دې هیله چې ټول به روغ جوړ یاستئ. دوستانو، یو ډیره ښایسته او د پند ډکه کیسه در سره شریکوم، په دې هیله چې ویډیو تر پایه وګورئ. یو باچا اعلان وکړ که چا دروغ وویل د دولت له لورې به 15 دیناره جرمانه کیږي. د دې اعلان په اورېدو د ښار خلکو د جرمانې له ویرې په خپل منځ کې له دروغ ویلو څخه ډډه وکړه. همدارنګه باچا او وزیر هم د څېړنې لپاره په بدله بڼه ښار کې ګرځېدل. په ښار کې له یو زیات شمېر وګړو څخه پوښتنې وکړې، خو هیچا دروغ ونه ویل. کله چې له یوه تاجر سره مخامخ شول او له هغه څخه د هغه د ژوندانه په اړوند داسې پوښتنې وکړې، باچا ورته وویل ستا عمر څو کاله دی؟ تاجر وویل زما عمر 40 کاله دی. باچا ترې بیا پوښتنه وکړه تا سره څومره دولت دی؟ تاجر وویل زما ټول دولت 80,000 دیناره دی. باچا ورته بیا وویل څو بچی لرې؟ تاجر وویل یو. له پوښتنو څخه وروسته باچا او وزیر د دربار په لور روان شول. باچا خپلو چارواکو ته لارښوونه وکړه څو د هیواد د وګړو د کوایفو دفتر ورته راوړي. هغه مهال چې دفتر یې ولید، نو بیا یې تاجر خپل دربار ته راوغوښت او همهغه درې پوښتنې ترې بیا وکړې. تاجر بیا همهغه ځوابونه ورکړل. له دې ځوابونو په اورېدو سره باچا وزیر ته امر وکړ چې پر تاجر باندې 15 دیناره جرمانه ولیکه او په دولتي خزانه کې داخله کړه، ځکه تاجر درې واړه ځوابونه د دروغو ویلي دي. دولتي پاڼو کې د دې تاجر عمر 15 کاله دی، دولت یې تر 80,000 دینارو زیات دی او 15 بچی لري. باچا له تاجر څخه د دروغ ویلو سبب وپوښتل. تاجر وویل زما د ژوند 40 کاله په نیکۍ او ایمانداری کې تیر شول او همدغه زه خپل اصلي عمر بولم، او په خپل ژوند کې مې 80,000 دیناره د جماعت په ودانولو کې خرج کړي دي، همدغه زه خپل اصلي دولت بولم. او زما په 15 بچو کې 4 بچي بیلاري او بدعمله دي، یوازې یو بچی مې صالح دی چې هغه زه خپل بچی بولم. د دې خبرو په اورېدو سره باچا د تاجر 15 دیناره بیرته ورکړل او ورته یې وویل موږ ستا له ځوابونو څخه خوښ یو. رښتیا هم عمر هغه دی چې په ښو او نیکو کارونو کې تیر شي. دولت او پیسې هغه دی چې د الله تعالی په لاره کې مصرف شي، او اولاد هغه دی چې صالح او د ښو اخلاقو څښتن وي. دوستانو، که دا قصه ستاسو خوښه شوې وي او غواړئ چې موږ تاسو ته نور هم دغسې په زړه پورې او خوندورې کیسې، طبي معلومات او نورې ګټورې ویډیوګانې جوړې کړو، نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، د ګونګرو نشان هم ووهئ چې زمونږ هرې نوې راتلونکې ویډیو سره تاسو ته خبر درکړل شي. تر بلې ویډیو مو په الله سپارم. د لوی الله په امان.